السلام علیکم MS اکیډمي کې راته هرکلی وایو. نن ویډیو کې مونږه ډیټا لیست وایو. مونږه ملټیپل ډراپ ډاون لیست او ګروپ ډراپ ډاون لیست دا مونږ ویلو او نن به مونږ ډیټا لیست وایو. دلته مونږه ډیټا لیست په انپوټ کې اغشتی. دلته که زه کلیک وکړم نو ما یو لیست جوړ کړی دی. دا زه دا کلیک کولی شم. تاسو پکې ډېر اغشتی شئ. ما پکې 4 اغشتي دي. بل دلته ما سره 2 لیستونه دي. بل زه چې په دې choose your country دې باندې زه موس یوسم نو دا ما سره نه سلیکټ کېږي. بل دې باندې زه چې موس یوسم دلته ما سره دغه نشان راشي. خو چې دې له یوسم نو دغلته ما له نه راځي. زه به دې له چې موس یوسم نو دا به دغه نشان راشي د لیست او دې کې دا نو دا به څنګه په HTML که مونږ دا اپلای کوو یا دا اپلای کوو دواړه مونږ اپلای کولی شو. نو راځئ چې پریکټیکلی ووایو. دا پرونی کار و. دا زه ډیلیټ کړم. دلته زه یو انپوټ والم لیست کې زه والم 1 2 3 ورکې زه والم او دلته زه نیم والم. نیم تاسو د دې په ځای هر یو اغشتی شي. نیم اغشتی شي. زه نمبر والم. نمبر هر یو اغشتی شي. دا ما سره یو انپوټ راغو بوکس راغو. انپوټ بوکس راغو. بل زه دلته یو ډیټا لیست والم. کلوز یم کوم. دلته راشم آپشن دلته والم ویلیو ورکې یو زه والم. ویلیو کې زه ورکم 1. دا کافي کړم کنټرول ای سره 2 3 4 5. دا ما واغشتم. زه سیو کړم. دا مو سره مؤکرا انپوټ بوکس دی. دلته به زه راشم. دلته به زه ورکم ID. دا به کافي کړي چې دغلته یې څه ورکړي او د ID کې به پیسټ کړي. ما سیو کړو. ریفریش کړم. دا ما سره یو لیست جوړ شو 5 نمبر پورې. زه دلته ورکم choose a number دلته ما سره ټیکس هم راغی. زه ورسره هر څه لیکلی شم خو چې دې باندې زه کلیک وکړم څه هم نه کېږي. خو دا زه کافي کړم. دلته یې پیسټ کړم. دا لیبل کې والم. لیبل
خو که دې باندې ما کلیک وکړ دا ما سره هغه نشان راغی ځکه چې دا ما لیبل کې واخیست. بل تاسو که دلته د ایسي کوئ دا مونږ سره موقع رنګ راغو. نو مونږ دا ویډیو کې مغشتی شو او که ویډیو ورنکو کلوز ټایپ ولګو او دې کې دا ورکو نو دا یو خبره ده څه فرق نه پرې وځي. بله ویډیو کې انشاءالله مونږ خو لیست ویلی دی او را روانه ویډیو کې به مونږ ټیبل وایو ډیټیل سره و ټیبل وایو. نو که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ او ویډیو تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباو کړئ چې زموږ نوې ویډیوګانې نوټیفیکیشن تاسو ته درشي. تھینک یو.